أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه ولقد اصطفيناه في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين. إذ قال له ربه أسلم قال أسلمت لرب العالمين. ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون. تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون. صدق الله العظيم. فمخي آيات المباركوں کے حضرت ابراہیم علیہ السلام دعا گانے ذکر ہوئے اور دعا گانے کی حضرت ابراہیم علیہ السلام هم دغه دین اسلام دغه ملت ابراهیمی د دې لپاره دعاګانې غوښتې دي او فرمایي ربنا وجعلنا مسلمین لك یا ای زموږ رب وګرځې موږ دواړه ابراهیم او اسماعیل علیهم السلام مسلمین مسلمانان تابعدار فرمان منونکي تا ته ومن ذريتنا أمة مسلمة لك او زمون دا اولادنم یو ډلا داسې وګرځوا چې هغه اسلام ته غاړه ایښودونکي وي او هغه چې کوم دی نو ستا احکام منونکي وي. دلته اوس الله رب العزت هم د دغه ملت ابراهیمي د دغه دین اسلام د دې بیان کوي د دې ملت او د دغه دین اسلام هغه شان او مرتبه ذکر کوي د دې اهمیت ذکر کوي د دې اهمیت دلته ذکر کیږي فرمایي ومن يرغب عن ملت ابراهيم او څوک دی چې دی به مخ وګرځي عن ملت ابراهيم د ملت د ابراهيم عليه الصلاه والسلام نه د ملت ابراهيمي د دغه دین اسلام نه هیڅوک مخ ګرځونکی نه دی. دغه اسلام دې ته ملت ابراهيمي هم ویلی شي لکه الله رب العزت او مؤمنانو ته امر کړی دی ملت ابیکم ابراهیم ستاسو دغه دین اسلام دا ستاسو د خپل پلار د ابراهیم علیه الصلاه والسلام دین دی. نو فرمایي دغه دین دا دین فطرت دی داسې دین دی چې د دین هیڅوک هم اعراض نه کوي مخ ته نه ګرځي الا من سفه نفسه مگر هغه څوک سفه نفسه چې د احمق بے وقوف او کمقل گر زولے وی نفسه پل زان
کم یو کس چې انتهایی درجه بے وقوف او احمق وي، نو دغه کس به د ابراهیم علیه صلات وسلام د دغه دین نه، د دغه ملت نه، د دغه دین اسلام نه مخ ګرځوونکی وي، کنی بل هیڅوک هم تینه مخ نه ګرځئ، ټول به متفق. ولقد اصطفيناه في الدنيا ويقينا تورك اليوم دغ ابراهيم عليه الصلاه والسلام في الدنيا قد الدنيا كي ابراهيم عليه الصلاه والسلام قد اسيو هستيبا چمودتا بهتري ور کړيوا فضيلتم ور کړيو اوروانه ور کړيو قد الدنيا كي ترنن وقت پوري ټول خلق متفق دي باغ فضیلت او شان او مرتبه د ابراهیم علیه السلام باندې، هر څوک ځان ابراهیم علیه السلام ته منسوب کوي. و انه فی الاخره لمن الصالحین، او بشکا د ابراهیم علیه السلام فی الاخره وی او په اخرت کې لمن الصالحین، خامخا د اعلی صالحانو نام د حضرت ابراهیم علیه السلام دومره لوی قربانیانې دي، دومره د دین لپاره مجاهدی دي چې په دنیا کې الله رب العزت د ټول انسانیت لپاره امام وګرځول. قال انی جاعلک للناس امام، مخکې تیر شوی دی په دنیا کې هم د ټولو خلکو امام دی، مقتدا دی، مشر دی، هر څوک خپل مشر ګڼي. و انه فی الاخره لمن الصالحین، او بشکا د ابراهیم علیه السلام وی په اخرت کې د صالحانو نام. اذ قال له ربه اسلم، هر کله چې فرمایل د ابراهیم علیه السلام ته ربه رب دته اسلم چې تابع شه زما د احکام تابع شه. قال او فرمایل ابراهیم علیه السلام اسلم تو زه تابع شوم لرب العالمین، د پاره د رب العالمین، بالکل ما د رب العالمین ټول احکام منلي دي، د رب العالمین دین دا می قبول کړی دی، تابع یا الله ستا چې څه حکم زه ورته حاضر یم. الله رب عزت ابراهیم علیه السلام ته فرمایل اسلم تابع شه، د دینم دلته کوم دینو مفهوم د اسلام روزی، اسلم اسلام قبول کا. ابراهیم علیه السلام فرمایل اسلم تو ما اسلام منلی دی، اسلام مانس غاړه خودل تابع کېدل. نو ابراهیم علیه السلام فرمایل اسلم تو لرب العالمین، ما تابعداری اختیار کړی دا د رب العالمین. ووصا بها ابراهیم، او وصیت کړی دی بها په دغه دین باندې، په دغه ملت ابراهیمی، په دغه دین اسلام باندې. ابراهیم ابراهیم علیہ السلام بنی خپل اولاد تا، و یعقوب او حضرت یعقوب علیہ الصلات والسلام هم، ابراهیم علیہ الصلات والسلام حضرت یعقوب علیہ الصلات والسلام دی څوک خپل اولاد تا، خپل بچو تا دی په دغه دین اسلام باندې، په دغه ملت ابراهیمی باندې وصیت کړی دی. وصیت څه ده وای؟ یعنی په آخره زمانه کې، په آخري وخت کې چې کله دا انسان قریب الموت شي، مرګ ته نږدې شي، نو په دې وخت کې د بچو ته څه بعضې نصیحتونه کوي، وصیتونه کوي، څه بعضې خبرې ورته کوي چې هغې ته وصیت وایي. او بیا دا ټول اولاد دا په دې باندې کم دی، نو بیا ډېر کلک عمل هم کوي. ما ته زما د مور، زما د پلار، زما د مشر دا وصیت دی، کله حکم را ته کړی، د مرګ په وخت کې را ته خبره کړې، ټول مور ته دا مور او پلار ته خبرې کوي، د په وخت نه لګي، پروا نه کوي.
مور وته نصیحت کوي، بلار وته نصیحت کوي، پروايي نه کوي، ټول عمر یې کړی. خو چې کله د آخري وخت وي که نه، او بیا ورته یو خبرې وکړي، نو که خبرې ورته ښه کړي وي که بدې کړي وي، دا زما د مور وصیت دی، دا زما د پلار وصیت دی. هغه حکم چې هغې ته انسان ډېر اهمیت ورکوي، ډېر اهمیت ورکوي، نو هغې ته وصیت وایي. نو ابراهیم علیه الصلات والسلام پوخ امر او حکم کړی و په دغه دین باندې، بنی خپل اولاد ته، و یعقوب او یعقوب علیه الصلات والسلام هم سیویل، یا بنی ای زما بچو، ان الله بشک الله پاک اصطفى لكم الدین، غوره کړی دی ستاسو دپاره دین، دغه دین ابراهیمی، دغه دین اسلام. فلا تموتن، بس ممړ کېږئ تاسو، الا وانتم مسلمون، مگر په دې حالت کې چې تاسو مسلمانان، تاسو ته چې کله مرګ راځي نو دا مرګ دې تاسو ته په حالت د اسلام کې راشي. فلا تموتن الا وانتم مسلمون، تاسو ممړ کېږئ، دا مرګ خو د چا په اختیار کې نه دی کنه، چې زه تر کومه پورې ما اسلام قبول کړی نه دی، زما په بدن کې پوره اسلام راغلی نه دی، نو تر هغه زه نه مړ کېږم، نه مرګ ستا په اختیار کې نه دی. په دې کې امر دا دی چې ته په ځان کې اسلام راواله، اسلامي اعمال، د دین اسلام پابندي دا په ځان کې راواله، او بیا په دې باندې چې کوم دی نو کلک اوسېږه تر کومه پورې، تر مرګ پورې. چې کله تا ته مرګ راځي چې ته مسلمانې، نو ابراهیم علیه الصلات والسلام، یعقوب علیه الصلات والسلام خپل اولاد ته وصیت کړی دی چې ستاسو دپاره الله رب العزت دغه دین اسلام ډېر بهتر دین ګرځولی دی. فلا تموتن، بس تاسو مه مړه کېږئ، الا وانتم مسلمون، مگر په دې حالت کې چې تاسو مسلمانان. ام کنتم شهداء اذ حضر یعقوب الموت، ام کنتم شهداء، ام کنتم شهداء حاضر اذ حضر یعقوب الموت، هر کله چې حاضر شو یعقوب علیه الصلات والسلام ته الموت، هغه اسباب د مرګ، د مرګ هغه حالات، هغه ورته مخامخ راغ، د ده په ځان باندې دا یقین پیدا شو چې بس اوس زما د مرګ وخت را نږدې دی، زه مرم، له تاسو نه جدا کېږم. نو الله فرمایي هغه وخت کې تاسو وایي، تاسو ته خبر نه یې، راشي واورئ. سی ویلې په دغه وخت کې، اذ قال لبنیه، هر کله چې وفرمایل یعقوب علیه الصلات والسلام لبنیه خپل اولاد ته، ما تعبدون من بعدی، دس شی عبادت به کوئ تاسو، من بعدی پس د وفات زمانه، زه چې کله وفات شم، زما د وفات نه وروسته تاسو به څه کوئ، په کوم دین باندې به چلیږئ، دس شی عبادت به کوئ، ستاسو عقیده به څه وي، ستاسو اخلاق او ستاسو کردار به څه وي. دې کې سبق دی، دې کې څه شی دی، سبق دی. انبیاء کرام علیه الصلات والسلام هغه څه شی کوي، د خپل اولاد تربیت کوي، په خپل ژوند کې لګیي د خپل اولاد تربیت کوي. او چې کله بیا د مرګ وخت شو، نو بیا هم تپوس کوي چې ما خو ستاسو تر اوسه پورې تربیت وکړو، خو تاسو راته اوس ووایئ چې بس زه خو درنه جدا کېږم، اوس به ستاسو څه حال وي، څه به کوئ، زما د مرګ نه وروسته به تاسو څه کوئ. د خپل اولاد غم دی، فکر دی، د هغې د اصلاح کوشش دی تر مرګه پورې. نو موږ او تاسو ته هم په دې کې سبق دی چې تاسو به څه کوئ، د خپل اولاد د تربیت فکر به کوئ، دینی تربیت. یوازې دا نه چې د بچو دا ذمہ داریانې په تا باندې دي چې ته به د هغې د خوراک څښاک او د جوړې جامې غم کوي، د هغې دنیاوي ضروریاتو غم به کوي. دا په دویمه درجه کې دي، اوله درجه د اولاد صحیح تربیت،
د اولاد صحیح تربیت. نو یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام فرمائیں ما تعبدون من بعدی د څه شی عبادت به کوئ تاسو من بعدی په زمانه. قالوا نغفر اوید ورته دغه اولاد نعبد الهک مونږ عبادت کوو د اله ستا ستا د معبود عبادت مونږ کوو کنه ټول عمر چې تا مونږ ته کوم تربیت را کړې دی تا د کوم رب عبادت کړې دی نو مغه رب د هغه اله د هغه خدای عبادت مونږ کوو و اله آبائک او د اله د پلارانو ستا ستا د پلارانو ستا د مشرانو چې کوم اله دی داغه عبادت وکړو. لاران څوک ابراهیم ابراهیم علیه السلام او اسماعیل علیه السلام او اسحاق علیه السلام. اسحاق علیه السلام خدا د یعقوب علیه السلام خپل پلارو. اسماعیل علیه السلام چې دینو دای ترو او ابراهیم علیه السلام یې نیکو. نو شروع وکړه برنه ابراهیم علیه السلام اسماعیل علیه السلام او اسحاق علیه السلام دا تر دا هم په منزله د پلاری او نیکه خو اسیم په پلارانو کې راځي. نیکه خو وی پلار نو ستا دغه پلاران چې وو دغه مشران ابراهیم اسماعیل او اسحاق علیه السلام د دې چې کوم اله وو د هغه اله عبادت به مونږ کوو ستا چې کوم اله دی د دغه اله عبادت به کوو. نو په دې کې یو وهم پیدا کېده. وهم دا څوک به دا وي چې د یعقوب علیه الصلوۃ والسلام اله به جدا وي نعوذ بالله او د ابراهیم علیه السلام به بیل وي د اسماعیل علیه السلام به بیل وي اسحاق علیه السلام به بیل وي. نو یې فرمایل دا وهم یې ځانې وکړه چې نه اله واحدا چې دا اله دی اکی یو صرف یو اله دی د دې ټولو معبود د دې ټولو اله دا بالکل یو دی. ونحن له مسلمون او مدغ الله لرا مسلمون تابدارو حکم منون کیو غاڑی خودون کیو. تلک امتن قد خلت دی یهود بغیری و یعقوب علیہ السلام خپل اولاد ته په یهودیت باندې کم دیر وصیت کړی دی چې تاسو به دغه یهودیت کلک نیسئ. الله پاک فرمایل نه یعقوب علیہ السلام خپل اولاد ته وصیت کړی دی په دین اسلام باندې په زمانه په دین اسلام باندې. تلک امت قد خلت الله فرمایي دا خو یو ډله وه قد خلت یقینا چې مخکې تیره شوې ده دا وه یو ډله د انبیای کرامو د لویو خلکو ډله وه دا مخکې تیره شوې ده لها د دې دپاره ما هغه څه دي بدلي او اجرونه د هغه څه دي کسب چې دی کم کسب کړی دی کم عمل یې کړی دی ولکم او ستاسو دپاره دي بدلي ما د هغه څه کسب کسب تم چې تاسو کم کسب کوئ. د یهود یو نظریه دام وا یو عقیده دام وا چې موږ د انبیای کرام اولاد یو د لوی خلق اولاد او د هغې په نیکۍ کې زموږ حصه ده. دا به ویلې وایي د پلار نیکي دا به چې ته فایده ورکوي او د پلار بدي دا به چې ته نقصان ورکوي. د پلار په نیکۍ باندې وا بچی ته فایده رسی داغه په نیکو کې بدا بچی شریږي او داغه په بدیانو کې بدا بچی شریږي. الله پاک فرمایي نه نه دا چې مخکې کم تیر شوی دی داغه د پاره خپل عمل او ستاسو د پاره خپل عمل. ولا تسالون عما كانوا يعملون ولا تسالون او تپوس باندې کیږي اما په بار دا غسه کې کانو چې و دی عملون چې کوم عملونه کول ان ستاسو دا عملونه تاسو په دا غین نه کیږي دا غی دا عملونه تاسو په تاسو نه نه کیږي. هر څوک به خپل عمل سره مخامخ کیږي او چې څنګه عمل دی نو هم دا غرنګ به کوم دی نو دا غی جزاء. وقالو او وایدي کونو شیطان سهودن يهوديان او نصارا
او یا نصارا تهتدون تاسو به هدایت شئ. یهودیان به ویل تاسو یهودیت اختیار کړئ نو دې کې هدایت دی، نصارا به ویل تاسو عیسایان شئ نو هله به په هدایت کېږئ، ځکه چې د هدایت والا دین دا یهودیت او یا نصرانیت دی، د دې نه ما سوا بل دین د هدایت نشته. دا د دې دعوه. الله پاک فرمایل قل وایته پیغمبره بل ملت ابراهیم، بلکې ملت د ابراهیم علیه السلام چې دا دین اسلام دی حنیفا، چې دا حنیف دین دی. دا حنیف صفت یا د ابراهیم علیه السلام دی او یا د دې دین اسلام دی، دواړو ته حنیف ویل شي. زموږ دغه دین دام دین حنیف دی او ابراهیم علیه السلام هم حنیف و. حنیف معنی څه؟ حنیفا را ګرځیدون کې حق تا، میلان کوم کې حق تا، د هر باطل نه حق تا میلان کوم کې، دې ته ویل شي حنیف. نو الله پاک فرمایل بل ملت ابراهیم، بلکې تابع شي دا ملت د ابراهیم علیه السلام حنیفا، چې دا حنیف دین دی یا و د ابراهیم علیه السلام حنیف ذات. و ما کان من المشرکین، او نو دا ابراهیم علیه السلام د مشرکانو نام. تاسو مشرک اختیار کړی دی د الله د پاره چې کوم دی، نو تاسو لونه او زامن او شریکان جوړوي، او ابراهیم علیه السلام مشرک نو. قولوا آمنا، وای آمنا چې ایمان وروړی دی مونږ بالله، په الله باندې، وما انزل الینا، او په هغه څه باندې چې نازل کړی شوی دی مونږ ته، یعنی مونږ د الله په ذات باندې ایمان لرو، په دې قرآن باندې ایمان لرو، دا مونږ ته الله پاک نازل کړی دی. وما انزل الی ابراهیم، او ایمان لرو مونږ ایمان وروړی دی په هغه څه باندې چې نازل کړی شوی دی ابراهیم علیه السلام ته، هغه صحائف ابراهیم علیہ الصلات والسلام تعالی ورکړو، په اسماعیل، او هغه چې نازل کړی شوی دی اسماعیل علیہ الصلات والسلام ته، اسحاق علیہ الصلات والسلام ته، او یعقوب علیہ الصلات والسلام ته، والاسباط، او اولاد د دوی ته. په ټول دینونو باندې مونږ ایمان لرو، هغه زمونږ د دین سره بالکل موافق دینونو. وما اوتی موسی و عیسی، او مونږ ایمان وړې پاغه سبا دی چې ورکړې شوې دي موسی او عیسی علیهم السلام ته. وما اوتی النبیون، او هغه څه چې ورکړې شوې دي نورو انبیای کرام ته، من ربهم، د طرف د رب د دینا، لا نفرق بین احد منهم، مونږ جداوالی نه راولو په ما بین د یو کس د دی کې. دا څومره انبیای کرام چې دي، دا ټول مونږ حق ګڼو، د دې چې څومره دینونه دي دا په خپل وخت بالکل حق او یقیني او صحیح دینونه وو. یو تم مونږ بد نه وایو، دا ټول مونږ قبول کړی دي، منلی دي. او اوس چې دین اسلام راغ، او ټول دینونه منسوخ شو، مونږ په هر وخت کې د الله پاک د امر، د الله د حکم تابع یو، و نحن له مسلمون، او مونږ دغه الله لره مسلمون، غاړه ایښودونکي وو، تابعداري کوونکي وو. اوس الله پاک مونږ ته دین اسلام را لېږلی، آخري نبی، آخري دین، آخري کتاب قرآن مجید. بس مخکینی ټول منسوخ شوي دي. په هغه وخت کې هغه حق و، په دې وخت کې دا حق دی. په هغه وخت کې هغه قابل عمل و، اوس په دې وخت کې دا قابل عمل دی. و نحن له مسلمون، مونږ دغه الله پاک ته مسلمون، غاړه ایښودونکي یو. و من يرغب عن ملت ابراهیم، او څوک دی چې دی به مخ وګرځي د ملت د ابراهیم علیه الصلات والسلام نه، الا من، مگر هغه څوک، صفح نفسه، چې د بې وقوف او قمقل ګرځولی وي خپل ځان. ولقد اصطفیناه، او یقینا چې غوره کړی دی مونږ دا ابراهیم علیه الصلات والسلام فی الدنیا، په دنیا کې، و انه بشک دا ابراهیم علیه السلام فی الاخرتی، و په آخرت کې، لمن الصالحین، دا اعلی صالحانو نه. اذ قال له ربه، هر کله چې وفرمایل د ته رب د ده، اسلم، تابع شه. قال، وفرمایل ابراهیم علیه السلام، اسلم تو، ما تابعداري اختیار کړې ده لرب العالمین، د پاره د رب العالمین. فوصى بها، او وصیت کړی دی په دغه دین باندې ابراهیم، ابراهیم علیه السلام، بنی خپل اولاد، او یعقوب، او یعقوب علیه السلام هم،
یا بنی یا چه اے زما بچو ان اللہ بے شک اللہ پاک استفارکم الدین اور کڑے دے ستاسو دا پار دین فلا تموتن وستاسو ممڑکے گئی اللہ مگر وانتم مسلمون پدے ہاتھ کے چه ایتاسو مسلمانان ام کنتم شہداء آیا ویتاسو حاضر اس حضر یعقوب الموت ہر کلا چه حاضر شو یعقوب علیہ الصلات والسلام تا اسباب تا مرگ اذ قال لبنیہ ہر کلا چو فرمائل یعقوب علیہ السلام قل اولاد تا ما تعبدونا دس شی عبادت بکوی تاسو من بعدی پس زمانہ پس دا وفات زمانہ قالو نوئل ورت دا اولاد نعبدو من با عبادت کو الہکا دا الہ ستا و الہ آبائکا او دا الہ دا پلاران استا ابراہیم چی ابراہیم علیہ السلام دے و اسماعیل چی اسماعیل علیہ السلام دے و اسحاق و اسحاق علیہ السلام دے الہ واحدا چی دا الہ دے اکیو و نحن لہو مسلمون او مدع اللہ لرا مسلمون غاڑی خودن کیو تابداری کون کیو تلک امتن دا یو دلوا دا انبیاء قد خلت یقینا مختیر شوید لہا وی باید دی دا پارا ما پدلی دا حغس کسبت چی دی کم کسب کرے دی ولکم او وی بستاسو دا پارا ما بدلی دا حغس کسب تم چی تاسو کم کسب کوئی ولا تسالونا او تپوس بنکی گی دا دینا اما پبار دا آسا کی کانو او تپوس بنکی گی دا تاسو نا اما پبار دا آسا کی کانو چی بودی عملون کم عمل کون کی تاسو نا بدا خپل عمل تپوس کی داغی دا عملون تپوس بتاسو نا نکی وقالو اوائی دی کونو شیطاسو هودن یهودیان او نصارا او یا شیطاسو نصارا تحت دون تاسو با پا هدایت شی قل اوائی ورطه پیغمبر بل ملت ابراهیم بلکه ملت دا ابراهیم علیہ السلام مطابی شویو دا ملت دا ابراهیم علیہ السلام حنیفا چه حنیفو وما كان من المشركين او نو دا ابراهيم عليه الصلاه والسلام من المشركين دا مشرکاننا قولوا وای تاسو آمنا چې موږ ایمان وروړی بالله په الله پاک باندې وما انزل الینا او په هغه څه باندې چې نازل کړی شوي دي موږ ته وما انزل الى ابراهيم او په هغه څه باندې چې نازل کړی شوي دي ابراهيم عليه السلام ته و اسماعیل و اسماعیل علیہ السلام تا و اسحاق و اسحاق علیہ السلام تا و یعقوب و یعقوب علیہ السلام تا بل اسباط او اولاد دیتا و ما اوتی موسیٰ او حقص چور کرشوی دی موسیٰ علیہ السلام تا و عیسیٰ او عیسیٰ علیہ السلام تا و ما اوتی النبیون او حقص چور کرشوی دی نور انبیاء کرام تا من ربهم دا طرف درب ندینا لا نفرق بین احد منهم مونگا فرق نکو پا ما بین دے او کس دے کی و نحن لہو مسلمون او مونگا دغا اللہ لرا مسلمون غاڑی قودن کی تابداری کون کی ہو بسن اللہ تعالیٰ علیہ خلقی محمد و علیہ وسلم